سلامونه او احترامات په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ او صحتمند اوسئ. زه یم ستاسو ورور رحمان الله، تاسو ګورئ رحمان الله افیشیل یوټیوب چینل. ملګرو په نوې ویډیو کې درته پروسس او طریقه ښیم ځکه چې سبا ته ډوکز کوین څنګه کیږي، لانچ کیږي. ډوکز کوین لیست کیږي سبا سهار 4:30 بجې باندې د افغانستان په وخت باندې. نو د دې دپاره چې هغه وخت بیا زه تاسو ته ویډیو جوړوم او تاسو ډوکز کوین په کومې طریقې سره تاسو باید خرڅ کړئ. د خرڅولو پروسس درته ښیم. زیات کسان په کریپټو کرنسي په باینانس او په دې کې نوي دي، هغه په دې نه پوهېږي چې مونږ ډوکز کوین لیست چې د لیست کېدو نه بعد مونږ څنګه خرڅولی شو. نو دغه پروسس طریقه درته نن په دې ویډیو کې ښیم. تر اوسه پورې که چېرته تاسو زموږ ټلیګرام چینل نه وي جوین کړی ملګرو، ځکه دلته وګورئ ما دلته پوسټونه وکړل چې کله ډوکز کوین لیست شولو ټول نه مخکې ما تاسو ته خبر در ورسولو چې وګورئ باینانس کې به تاسو ته ډوکز کوینونه رسېدلي وي د 100,000 جایزې سره. چا چې په ډوکز کې 15 لکه اولني هغه کسان چا چې باینانس ته ویډرا کړي هغوی ته 100,000 جایزه ورکړه. چا چې د 15 لکه نه وروسته کوم کسان هغوی ته 10,000 جایزه ورکړل شو. صحیح ده. اول چا چې کوم 15 لکه کسانو چې اول باینانس ته ویډرا کړي هغوی ته 100,000 جایزه ورکړل شو. هغې کې زه هم راغلی وم 100,000 جایزه یې راکړه. دا وګورئ 94,000 ماته ورسېدل، 94,000 مې ویډرا کړي او چې 15 لکه نه بعد کوم کسانو ویډرا کړي هغوی ته 10,000 جایزه ورکړل شو. صحیح ده. ما تاسو ته په خپل ټلیګرام چینل کې اپډیټ درکړو. بیا زیات کسانو ویل چې موږ ته ډوکز کوین نه معلومېږي. ما درته طریقه وښودله چې باینانس ته لاړ شئ، سپاټ ته لاړ شئ، هلته سرچ کې ډوکز ولیکئ، تاسو به خپل ډوکز کوین معلوم شي. دا وګورئ ډوکز کوین موږ ته نن ورسېدل باینانس، بایبیټ او بیټګیټ صرافۍ ته. ډوکز کوین ټولو ته رسېدلي خو اوسه پورې قیمت نه ده معلوم. ولې چې دلته وګورئ باینانس اوسه پورې په هغه کې د وخت پاتې ده د لانچ کېدو لیست کېدو. سبا سهار 4:30 بجې لیست کېږي، هغې نه بعد د دې قیمت معلومېږي، بیا به یې موږ خرڅوو. نو اوس نه ستاسو طریقه ښیم چې تاسو په کومې طریقې سره خرڅولی شئ. نو دغه ټلیګرام چینل در سره ضرور جوین کړئ. زه به هر نوی خبر تاسو په دې ټلیګرام چینل کې در کوم. د ویډیو په ډسکرپشن کې ما تاسو ته لینک درکړی، جوین مای ټلیګرام چینل در سره جوین کړئ ضرور. اوس راځو ملګرو باینانس ته. کله چې ډوکز کوین لیست شي، لانچ شي که نه، د دې دپاره ملګرو تاسو والټ ته راشئ. په والټ کې تاسو وګورئ ملګرو، په والټ کې باید تاسو سره په دې ځای کې وګورئ، په سپاټ کې دلته وګورئ اورویو نه دې خوا سپاټ د فنډینګ د ارن د فیوچر د. نو تاسو سره باید په سپاټ کې واوسي. صحیح ده. نو دا اول نه په سپاټ کې تاسو چې ارن ته ونه لېږئ، دا تاسو سره په سپاټ کې ډوکز کوین. دلته وګورئ ما سره اوس هم دلته ډوکز په سپاټ کې دي. دلته ډوکز سرچ کومه او تاسو کتلی شئ ډوکز وګورئ 94,309 ډوکز ما سره چیرته دي؟ په سپاټ کې دي. خو اوسه پورې قیمت نه ده معلوم. ګورئ ډالر څومره ښیي؟ 0 ولې چې نه ده لیست شوی. نو چې کله تاسو دا لیست شي سبا سهار 4:30 بجې او یا هغې نه وروسته وځنډېدو معلومات یې نه کېږي، خو دوی 4:30 بجې ښودلي دي. نو تاسو به داسې کار وکړئ سهار وختي 4:30 بجې څنګه لیست شي تاسو به یې وګورئ. ځکه چې زه خو تاسو ته مشوره در کوم چې څنګه لیست شي تاسو یې خرڅ کړئ، USDT ته یې واړوئ. ولې چې بیا وروسته خلک یې ډېر خرڅوي، د دې قیمت غورځېږي، امکان لري چې دې قیمت ډېر ډاون شي، ډېر ښکته لاړ شي. په دې خاطر چې څنګه لیست شي موږ یې خرڅوو. څنګه یې موږ خرڅولی شو؟ څنګه چې لیست شولو ملګرو، تاسو به سمپل راشئ په باینانس کې، دلته لاندې وګورئ، دلته یو آپشن ده تاسو ته ښایي ټریډ. دلته وګورئ ټریډ ته به راشئ. کله چې ټریډ ته راغلی ملګرو، نو په ټریډ کې به تاسو ملګرو دلته 2 لارې دي تاسو د خرڅولو. یو دلته ملګرو تاسو د ټریډ له لارې خرڅولی شئ او بل دلته تاسو وګورئ کنورټ له لارې هم تاسو کولی شئ. اول درته ټریډ طریقه ښیم. کله چې ټریډ ته راغلی ملګرو، نو په دې سر کې وګورئ ملګرو تاسو ته دلته کوین دلته راځي. تاسو سره به نور کوین نو ما سره TRX USDT ده، دې باندې به اوکې وکړئ او دلته به سرچ کې تاسو ورته ولیکئ ډوکز به ولیکئ، ځکه چې ډوکز به لیست شوی وي هغه وخت کې، اوس نه ده لیست شوی که نه. نو چې کله لیست شي ملګرو، دلته به موږ سره ډوکز کوین راواخلي. لکه اوس مثال زه به تاسو ته د سلونا درکړم، ستاسو په وړاندې زه دلته سلونا سیل کومه. ما دلته سلونا انتخاب کړه، تاسو به ډوکز انتخاب کړئ. هغه وخت کې یې رخلي چې کله لیست شي، اوس نه ده لیست شوی. کله چې ډوکز انتخاب کړه، دې سره لاندې وګورئ ملګرو، اول ډوکز هم چې انتخاب کړه بیا به دلته راشئ سیل ته، وګورئ بای او سیل ده که نه. په دې سیل به اوکې وکړئ. چې په کله سیل باندې اوکې وکړئ ملګرو، سیل نه لاندې دلته وګورئ لیمټ آپشن ده، لیمټ به تاسو اوکې کړئ او په لیمټ کې به تاسو مارکیټ انتخاب کړئ. کله چې مارکیټ انتخاب کړئ ملګرو، نو دلته به تاسو دا 100% دلته به دا داسې راکش کړئ ګوتې سره، دا وګورئ دغه داسې به دې خواته دې ځای ته راورسوئ. صحیح ده. لکه اوس دا وګورئ 100% چې څومره ډوکز کوین هغه ټول به انتخاب شي. کله چې ټول انتخاب کړل، نو دلته وګورئ اوس ما ته وایي چې تاسو سره دومره سلونا دي 15.0 USDT دومره ډالر ته جوړېږي ما سره چې څومره سلونا دي. نو چې کله مو داسې ټول انتخاب کړل، دلته وګورئ سیمپل به دلته سیل باندې اوکې وکړئ. کله چې سیل باندې اوکې وکړئ سکسس وایي څنګه شو، بس تاسو ډوکز به په دې طریقې سره خرڅ شي. اوس خو ما سلونا خرڅ کړه، تاسو ډوکز خرڅولی شئ په همدې ډول سره. بل ته به ویلیټ ته راشئ په سپاټ کې. ګورئ ما سره اوسه پورې په سپاټ کې سلونا کې وو، اوس ما سره پیسې څنګه شوې؟ په USDT کې شولې. 15 ډالر ما سره په سلونا کې اوس په USDT کې شول. نو په کریپټو کرنسي کې 2 دغه کوینونه دي چې هغه سټیبل کوین وایي دې ته ملګرو. یو USDT ده چې دا هم سټیبل کوین ده، او یو FDUSDT ده ملګرو. ښه FDUSDT دا کوین چې ده، او د USDT او FUSDT نه بغیر نور چې څومره هم کوینونه دي، څومره هم چې دې کې ټوکنې کرنسیانې دي په هر یو ایکسچینج کې، د هغې ټولو قیمتونه کمېدلی او زیاتېدلی شي. صحیح ده. هغې کې مثال خلک ټریډ کوي،
قیمت ښکته هم تللی شي پورته هم تللی شي. نو په دې خاطر یې موږ سیل کوو خرڅوي USDT ته اړو چې د دې قیمت سټیبل ده. نو یو دا لاره شوه. بل ملګرو چې کله تاسو غواړئ سیل خرڅ کړئ یو په دې طریقې سره کولی شئ. درته ومې بل دلته کانورټ کې هم کولی شئ. کانورټ ته به راشئ. دا تاسو په بایبټ کې هم کولی شئ. OKX bitget په هرې صرافۍ کې په همدې ډول سره کېږي. صحیح ده. کله چې ما کانورټ ته راغلی په USDT کې به تاسو اول به تاسو ډوکز انتخاب کوئ. دلته به ډوکز راغلی وي اوس خو نشته موږ سره ملګرو. ګورئ زه ډوګ انتخابوم خو تاسو به ډوکز انتخاب کوئ. لاندې به ورته څنګه USDT به انتخاب کوئ. کله مې چې لاندې USDT انتخاب کړو پاسه مې ورته ډوکز انتخاب کړو. دلته به سمپل مکس باندې اوکې وکئ. دا وګورئ مکس په دې مکس باندې چې اوکې وکئ ملګرو نو تاسو سره چې څومره ډوکس کوین ټول به راواخیستل شي. اوس خو ما سره نشته ډوکز نه در شوی. طریقه درته ښیم چې کله ټول راواخیستل لاندې ګورئ په دې پریویو کنورسیشن باندې به اوکې وکئ. چې دا مو اوکې کړئ بیا به یې کنفرم کړئ. چې څنګه کنفرم کړئ تاسو سره به په سپاټ ویلټ کې به تاسو سره ډوکس کوین USDT ته واوړي. نو دغه USDT ما درته ویل ملګرو دا داسې کوین ده چې دې قیمت نه لوړیږي او نه کمیږي. دا سټیبل کوین ده. او نور چې څومره هم کوینونه دي ZRO DYM EVO چې څومره هم کوینونه دي دې ټولو قیمت په یو ځای نه وي ولاړ. دا ښکته کېږي پورته کېږي. صحیح ده. صرف د USDT قیمت او د FDUSD قیمت سټیبل ده. هغه نه لوړیږي نه کمیږي په یو ځای باندې ولاړ وي. نو دغه دوه طریقو سره تاسو کولی شئ چې خپل کوین چې کله لیست شي په باینانس کې یا په بایبټ کې ډوکز نو تاسو یې سمدستي سیل کولی شئ خرڅولی شئ په دې طریقې سره. اول نه مې ورته طریقه وښودله. نو طریقه ملګرو د ډوکز کوین د سیل کولو بیا هم زیات ملګري وایي چې موږ دغه USDT باندې بیا موږ څه وکړو. دغه USDT ملګرو تاسو خرڅولی شئ هر وخت چې هر وخت وغواړئ خرڅولی شئ. ما سره کانټیکټ کولی شئ. په ټلیګرام کې ګروپ شته ملګرو موږ یې درنه اخیستلی شو. صحیح ده. نور کسان ورته ضرورت لري آنلاین خرڅېږي. په باینانس کې داسې اپشن نشته په P2P کې چې تاسو د مومو یا حسابې له لارې خرڅ کړئ. خو زیات کسان یعنی مثال زه ورته ضرورت لرم USDT ته ځي اخلم تاسو ته افغانۍ در کوم. بل ورته ضرورت لري تاسو دغه USDT نغدولی شئ افغانۍ ترلاسه کولی شئ. صحیح ده. هر وخت چې تاسو کولی شئ ما سره هم کانټیکټ کولی شئ. په ټلیګرام ګروپ ته راشئ. زما ټلیګرام چینل جوین کړئ. د ګروپ کې میسیج وکړئ. تاسو ته میسیج کوم تاسو نه زه اخیستلی شم. بلې مخلي هر څوک یې اخلي. مهم دا ده چې تاسو USDT دلته پیدا کړئ ویې ګټئ. دغه فری ایرډراپونه دي ملګرو چې دې باندې هیڅ مصرف تاسو نه راځي او تاسو ته فری ارنینګ کولی شئ. ځکه زه هر وخت ټلیګرام چینل کې تاسو سره شیر کوم. نو کوشش وکړئ دا ټلیګرام چینل زموږ ضرور در سره جوین کړئ او ویډیو نوټیفیکیشن هم در سره آن کړئ زموږ په د یوټیوب کې. ځکه چې تاسو ته هر وخت د نوې ویډیو اپډیټ خبر تاسو ته درشي او تاسو یې وګورئ. نو په دې هیله ملګرو چې ویډیو مو خوښ شوي دغه مکمل پروسس او طریقه درته ومې ویډیو هم لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ. چینل مو نوی سبسکرایب کړئ. زموږ چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. نوټیفیکیشن هم آن کړئ او ملګرو سره دا ویډیو شیر کړئ ترڅو سبا سهار وختي څنګه لیست شي په دې طریقې سره هغوی خپل ډوکس کوین خرڅ کړي او وړیا فری USDT ترلاسه کړي. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ښې شېبې په لویه لمه سپارم. خدای پامان.